یو بد روایت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درې کسان داسې دي چې الله جل جلاله به د قیامت په ورځ د رحمت په نظر نه ورته ګوري، نه به خبرې ورسره کوي، نه به د ګناهونو څخه پاکوي، بلکې دې لره به دردناکه عذاب وي. په هغه کې یو هغه څوک دی چې د خپل ځان سره نکاح کوي، یعنی مټ وهي. او حضرت سعید بن جبیر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې په مخکې امتونو کې یو امت ته په دې وجه عذاب ورکول سوی و چې دوی به مټان وهله. نو عزتمنو، د دې روایتونو څخه دا معلومیږي چې مټ د خوند او شهوت پوره کولو لپاره وهل د عذاب الهي له امله ګرځي. ځکه پوره او بسته امت په مخکنیو کې چې الله رب العزت صرف د مټ په ګناه باندې هلاک کړه، نو چې الله جل جلاله یو قوم د دې ګناه د وجه څخه هلاک کړی دی، نو د دې امت هغه ډله کم چې خپل شهوتونه په مټانو سره وي، نو دوی به هم الله جل جلاله په خپل یو عذاب کې تباه کړي. الله جل جلاله دې رحم پرې وکړي. حضرت ابن جریج رحمه الله فرمایي چې ما د حضرت عطا رحمه الله څخه اورېدلی دي چې هغه وفرمایل چې بې شکه د قیامت په ورځ به داسې یو قوم الله جل جلاله راپورته کړي چې د دې لاسونه به بلار به وي، او دا به هغه کسان وي چې دوی په دنیا کې لاسونه باندې مټان وهله، یعنی د دې لاسونه به حامله وي، عیالداره به وي. په ځینې اثارو کې دا روایت شوي دي چې مټ وهونکي چې کله د قبر سره ښه راوځي، نو د دې لاسونه به حامله وي، بلار به وي، او چې کومې اوبه دوی ضایع کړي دي له هغه څخه به یو مخلوق جوړ سي چې هغه سر به نه وي، او دوی به په دې باندې مکلف سي چې د هغه سر ول جوړ کړي چې هغه پوره کړي، او دوی به په هغه باندې ډېر سخت غمجن وي. د ځینې علما کرامو له نظره څه دا معلومیږي چې قیامت په ورځ به یو ډله داسې وي چې په یو سړي پسې به شپږ سوه کسان یا داسې تر دې بالا کسان به هم په پسې وي، او دا به هغه اولاد وي چې د ده د بلار سوي لاس څخه وي، یعنی د مټ وهونې د وجې سه الله جل جلاله به په ورځ د قیامت په خپل قدرت سره دوی جوړ کړي، او دا به هغه وي چې د دې د ضایع شوي اوبو او د خپلو منی د بایللو د وجې سبه دغه انسانان جوړ سوي. نو ډېر افسوس دی پر هغه چا باندې چې دا عمل کوي او توبه نه ځینې باسي، د دې د بلاربېدو سر به د قیامت په ورځ ورته معلوم سي. د آخرت په ورځ د قیامت په ورځ چې داسې حالات ته دا مټ وهونکي وګوري، نو دوی به دا خوښه کړي چې کاش په مځکه باندې ژوندی ننوځم، او دا به وایي چې افسوس افسوس کاشکې ما په دنیا کې مټ نه وهلی او خپله ځواني مې نه وای برباد کړی. محترمینو، دا هغه سزا ده چې کم د مټ وهونکي دپاره الله جل جلاله په آخرت کې ورته تیاره کړې ده. ټوله په حدیثو په اثارو او په صحیح اقوالو سره ثابته ده، باید چې په دې عمل اخته کسان د دې مبارک خبرو څخه عبرت واخلي، نصیحت واخلي، او دا عمل پرېږدي. نو عزتمنو، لکه څنګه چې د آخرت پکې د قیامت په ورځ به پر مټ وهونکي باندې رنګارنګ عذابونه تکلیفونه راځي، داسې په دنیا کې به هم ډول ډول عذابونه پر ده باندې راځي. هغه عذابونه به ځینې د ناروغتیا په اړه وي، کله به د ده بدن صحت او جسم ته تاوان رسي، او ځینې به د ژوند د تنګولو په هکله. حالانکه دا خلک دا داسې معمولي خبره ګڼي، د خپل ځان سمونی وباسي، دې ته پام هم نشته چې دا څومره ګناه لري. دا خو د آخرت عذاب او په دنیا کې مټ وهونکي ته څومره تاوانونه رسي. اول خدا چې خپل رب العالمین به د ده څخه ناراضه، څومره غټه ګناه ده. د رحمت فرشتې به ځندلې وي، د عبادتونو خوند او برکت به ځن ختم وي، د جریان نه جوړي به ورته پیدا کیږي چې دا منی به د هسې روان روان وي، د ملا درد به پیدا کیږي، د دماغ او اعصاب رګونه کمزوري کوي، بدن کمزوري کوي چې د دې عمله نامردي او سستي پکې پیدا کیږي، وینه کموي په منیو کې چې کم انسان ځن پیدا کیږي هغه تخم کمزوري کوي. کله چې دغه تخم کمزوري سي، نو بیا چې کله بچدانۍ ته ولاړ سي، نو هغه ماشوم ناقصه پیدا سي، کمزوري وي، د ډېر تاوانونو سره مخام، په ډېرو مټ وهلو سره د زړه درد هم پیدا کیږي، او په زړه کې ډول ډول فکرونه او وسوسې پیدا کوي، د سترګو نظر کمزوري کوي، بغیرتیا پیدا کوي، یعنی انسان بغیرته ګرځوي، ځکه چې له دې څخه مردانه قوت ختمیږي، د کار او یا د عبادت کولو ارادې کمزوري کوي،
د بدن غوزګي وچوي کم چې په هغه سره د بدن پرورش کیږي په دینی کارونه کې د شرم ماده پیدا کوي غداسي کله چې یو مټ وهون کې په یو مجلس کې کښینی حال دا چې دته د خبرو کولو اجازه هم وسی او د خبرې کول په هغه مجلس کې لازمی هم وي نو دی به په داسې شګونو کې او خرخوایی په ځایونو کې شرمیږي چې شرم کول په داسې مواردو کې ښه نه دی بلکې دا یو غټ تاوان دی لیکن دوی به د شرم څخه خبرې نسي په ډېره مټ وهونې سره به د خایو درد پیدا کیږي زړورتیا او دلاورتیا ختموي په ډېرو کولو سره د منې د وتلو خوند او لذت ختموي د سر درد پیدا کوي د اورېدلو قوت کمزوری کوي د زنا لواتت غونډې بدفعلو ته شوق پیدا کوي چې ټول کټې ګناهونه دي اندامونه کوژوالي ته مایلوي د ده د تناسلي اندام رګونه پړسوي د حلال نکاح او دینی زده کړې سره بېرغبتي پیدا کوي په ډېرو کولو سره د مخ نور ځلا ختمیږي او د مخ ژړوالی یا تروالی زیاتیږي او دا هم یو تاوان دی عقل ذهن او د حافظې قوت کمزوري کوي په مټ وهنې سره د سوزک ناروغي پیدا کیږي ځیګر کمزوری کوي او د سرعت انزال او د احتلام د ناروغي سبب ګرځي دبا دی پر کوروالی باندې قدرت نه لري د خپل کور ولا حق به نشي پر ځای کولی نو عزتمنو دا دومره تاوانونه او زیانونه لري په دنیا کې هم او په آخرت کې هم نو په کار دا د عزتمنو چې د دې څخه عبرت واخو او د دا ناوړه عمل څخه خپل ځواني وساتو عزتمنو د دې څخه د مخ اول د خپل نظر حفاظت ضروري چې د نظر حفاظت وکړي نو بیا به ته یو داسې سټیج ته یو داسې حالت ته نه رسېږي چې بیا ته پر مټ وهلو باندې مجبوره شې یا وزنا کولو ته مجبوره شې یا لواتت کولو ته مجبوره شې نو په کار دا ده چې ته د دې څخه خپل ځان خپله ځواني وساتې چې پر دنیا هم خوند واخې او په آخرت کې هم نعمتونه تا ته په انتظار وي دنیا او آخرت به ښایسته وي پر خپل واده باندې به دوی خوشحاله وي پر خپل واده باندې به خوند واخلي او د دنیا پر ژوند باندې به خوند واخلي یو پنځه منټه پر ځان باندې تکلیف راوړي که چیرې داسې حالت ته دی ورسېږي چې دی ودې ته مجبوره سي چې دی اوس په لاس سره ځان فارغ کړي نو ده ته خپل سوچ اړول پکار دي په یو شي باندې ځان اخته کېدل پکار دي د یو چا سره په خبرو کې مشغولېدل پکار دي د ځان پام او سوچ ور واړوه چې کله ستا دا جذبات کښته سولې بیا باید ته خپل ځای ته راشې تر هغه وخته پورې ته د دغه حالاتو مقابله کوه در څو چې ستا دا جذبات او دا ستا شوق ښته کیږي که چیرې د دې مټ وهنې څخه دې ځان وساتې نو په دې پوه سه چې ته د خپلې ځوانۍ په ساتنه باندې کامیابه شوې او د خپل آخرت په بچاو باندې کامیابه شولې انشاءالله تعالی نور هم هغه چې ځوانانو سره مخامخ دي نن سبا چې کوم ناوړه ګناهونه دي چې هغه که هلک بازي وي که لواتت وي که زنا وي که نور داسې د ځوانۍ په اړه خبرې دي انشاءالله هغه به په نورو برخو کې ستاسو سره شریکوو او تاسې اورېدل او نورو ته رسول ما یې روي. واخر دعوانا.